Assalamu alaikum. Welcome to Shine Kamal YouTube channel. نن به تاسو ته د ټویوټا کرولا 1985 باره کې چې کوم دی وایم. څنګه چې تاسو کتلی شئ دا ګاډی چې کوم دی موډیفای شوی دی. دا دلته کې AK's Autos and Decoration والے چې کوم دی دلته کې په مقام چوک مردان کې د هغې دوکان دی او دا د 14 اګست موقع وه نو دلته کې دا چې کوم دی نو دا کړی دی موډیفای کړی دی او دا ګاډی چې کوم دی نو دا فولي موډیفای دی. دا د انټیریر ایکسټیریر دواړو طرف دلته کې تاسو کتلی شئ دا لوی ریمز دي او سپیشل ریمز یې ولې لګولي دي او دغه شان دی دې کې دغه د دې کې په انجن کې هم کار شوی دی او هر یو چې کوم دی نو دا یې موډیفای کړی دی او دا د AK's Autos والے چې کوم دی دا ګاډی دا د هغه دی او دا هغه چې کوم دی خپل ځان دپاره چې کوم دی نو موډیفای کړی دی لکه دا هغه هر صحیح نه بس دلته کې چې کوم دی د هغه دوکان ته مخې طرف ته چې کوم دی نو دا ولاړ وي. دغه شان دی کې د تاسو ته دې ګاډي باره کې ویم دا 1983 کې چې کوم دی نو دا راغلی دی او دې کې 1984 ماډل هم شته او دا 1985 ماډل هم شته او په دې کې بیا د 1986 چې کوم دی نو په دې کې بیا شاته چې کوم دی دا بیک لایټ دا ورکړی دا بیا لږ غټي نو دې کې بیا لږ چینجز راغلي دي 1986 ماډل کې او دا چې کوم دی 1985 ماډل دی. دا شان یو بل ګاډی چې کوم دی هغه هم دلته کې مردان کې یو کس سره دی خو هغه بالکل خپل اوریجنل حالت کې دی. د هغې ویډیو چې کوم دی نو زه په خپل یوټیوب باندې چینل باندې چې کوم دی نو هغه اویلیبل دی هغه تاسو کتلی شئ او هغه لینک به زه ډسکرپشن کې ورکړم او څنګه چې تاسو کتلی شئ د دې ګاډي انجن ته تاسو وګورئ دا هم چې کوم دی نو دې باندې ډېره خرچه کړې ده او ګاډي چې کوم دی دا خو د دې داسې پته نه لګي خو چې دا چې کله تاسو موډیفای کوئ او د دې موډیفیکیشن تاسو سټارټ کړئ دې باندې بیا ډېرې پیسې لګي. څنګه چې تاسو کتلی شئ دا دې نه بانټ لر کړی دی دې کې دا آپشن شته دی بانټ پې بیا هم لګي نو دې په هر لحاظ سره چې کوم دی نو دا دې باندې ډېر ښکلی کار شوی دی موډیفای کړی دی. اوس به د دې انټیریر خبره وکړو. انټیریر هم تاسو کتلی شئ چې انټیریر دې کې دا سپیډ میټر یې پکې لګولی دی داسې ایکسټرا او دا ماته وی چې دا تاسو ګیر هم کتلی شئ او دې ملګري ماته وی چې د دې انټیریر کې لا کار شته دی او دا به دې کې لا نور هم کار لا پاتې دی او به زه لکه کوم نو بیا کېدای شي زه د دې چې کله د انټیریر کې کار برابر شي نو بیا به زه د دې فل ویډیو ورکوم نو هغه بیا په خپل چینل باندې اپلوډ کوم. هغه شان د نورو ګاډو چې کوم دی نو د ټویوټا کرولا چې کوم دی KE70 موډیفاید چې کوم دی دلته کې یو بابر آټوز اینډ ډیکوریشن والا دی د هغه سره دی د هغې ویډیو چې کوم دی نو ما په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کړی ده هغه تاسو کتل غواړئ نو د هغې لینک به زه ډسکرپشن کې ورکړم تاسو هلته کتلی شئ. او دغه شان د هغه چې کوم دی سوزوکي کلټسو هغه هم یو ملګري موډیفای کړی دی د هغې ویډیو چې کوم دی نو زما په یوټیوب چینل باندې اویلیبل ده او شان ټویوټا کرولا چې کوم دی XLI او JLI چې کوم دی هغه ماډل چې کوم دی 2002 والا 2008 ماډل پورې چې کوم ګاډي راغلي دي ټویوټا کرولا چې کوم 10 جنریشن دی هغه هم ډېر ښکلي موډیفای کړی دی د ملګري د هغې ویډیو زما په یوټیوب چینل باندې اویلیبل ده. او دغه شان چې څومره که تاسو سره همداسې یو ګاډي وي یا ستاسو ملګرو سره وي او تاسو غواړئ چې د هغې ویډیو مونږ وکړو په خپل چینل باندې اپلوډ کړو نو تاسو ما د کامنټ سیکشن کې ووایئ. دغه شان زما د فیسبوک پیج هم دی خیبر ټیک نیوز په نوم باندې تاسو فیسبوک ته لاړ شئ په سرچ کې خیبر ټیک نیوز سرچ کړئ او هلته کې به تاسو ته راشي هغه تاسو لایک کړئ هغې کې به تاسو ته ډېر اپډیټس میلاویږي او دغه شان ویډیوز دپاره چې کوم دی نو زما چینل سبسکرایب کړئ او دا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. زه به کوشش کوم چې دلته کې زه تاسو ته ستاسو د خوښې چیزونه چې کوم دی په خپل چینل باندې اپلوډ کړم. زه چې کوم دی د موبایل ریویوز هم کوم او دغه شان چې پاکستان کې چې کوم د موډیفاید کارز دي د هغې ویډیوز هم کوم په خپل چینل باندې هغه اپلوډ کوم نو دا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. Thank you for watching this video. Wassalam.